د لوی او بخونکی خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د خلکو لاسنیوی او په ټولنه او وګړو باندې د هغې اغیزې. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. ژباړه: او تاسې ښې چارې سرته ورسوئ، ښایي چې بری در په برخه شي. همدارنګه الله جل جلاله په بل ځای کې فرمایي: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. یو خوږه خبره کول او د یوې ناوړې خبرې څخه تېرېدل له هغه خیرات څخه ډېر ښه دي چې ورپسې ازارول وي. الله غني او د زغم خاوند دی. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او همدارنګه زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د اسلام مبارک دین یو داسې رسالت سره راغلی دی چې نړیوال رسالت دی چې د بیلابیلو لوړو ارزښتونو لرونکی دی. د دغو لوړو ارزښتونو د جملې څخه یو هم د خلکو لاسنیوی دی. دا داسې یو ارزښت دی چې د خلکو د نفس ساتنه کوي او همدارنګه د زړونو نرموالی پکې رامنځته کیږي. الله جل جلاله د دغه لوی ارزښت شان بیان کړی او دا یې د مسلمانانو د صفاتو څخه یو مهم صفت هم ګرځولی دی. همدارنګه دا د الله جل جلاله د نوم سره تړلی دی چې د هغه یو نوم هم جبار دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. الله هغه ذات دی چې له هغه پرته کوم هیڅ معبود برحق نشته. هغه باچا ډیر پاک، له ټولو عیبونو څخه سالم، امان ورکوونکی، ساتونکی، په ټولو برلاسه، په زوره د خپل حکم نافذوونکی، د لوی سختن او لوی کوونکی دی. مقصد دا دی چې فقر به له غنا سره له منځه وړي او مرض به په روغتیا سره، همدارنګه ویره او خفګان په ډاډګیرۍ نه سره له منځه وړي. همدارنګه دغه نوم لکه چې قرطبي رحمه الله هم ذکر کړی دی، د مبالغې صیغه ده چې د جبر څخه اخیستل شوې ده او مقصد یې همدا دی چې د یو چا لاسنیوی کول. او همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپلو دعاګانو کې دا دعا هم کړې ده چې اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وارزقني. همدارنګه الله جل جلاله خپلو بندگانو شان اوچت کړی دی او د هغوی د لاسنیوی او د هغوی د نفسونو د پاکوالي لپاره یې بیلابیل ارزښتونه رامنځته کړي دي. کله چې د موسی علیه السلام مور د خپل زوی د ورکېدو له ویرې په خفګان کې وه، نو الله جل جلاله ورته وفرمایل چې په دې سره الله قرآن کریم کې فرمایي: فرددناه الى امه کی تقر عینها ولا تحزن ولتعلم ان وعد الله حق ولكن اکثرهم لا يعلمون. ژباړه یې په لاندې ډول ده: په دې توګه موږ موسی علیه السلام بیرته خپلې مور ته راوست چې د هغې سترګې روښانه شي او هغه غمجنه ونه اوسي او هغه په دې وپوهېږي چې د الله وعده رښتیا وه. خو زیاتره خلک په دې نه پوهېږي. او کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د خپل کلي مکې مکرمې څخه ووتلو، نو الله جل جلاله د هغه لاسنیوی وکړ او هغه ته یې د مدینې منورې لاره وښودله، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: ان الذي فرض عليك القران لرادك الى معاد. اي پیغمبر صلى الله عليه وسلم، باور ولرا چا چې د دې قران مسؤلیت پرتا چولې دي، هغه یو ډیر ښه عاقبت تستا رسون کده. مقصد دا دی چې مکی ته یو وار بیا راو ګرځولو. همدارنګه د خلکو د لاسنیوي د اخلاقو نمونه نبی کریم صلى الله عليه وسلم په ژوند کې هم را برسېره شوې ده. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت خدیجه رضی الله عنها ته راغې، ډیر خفه او غمجنو، نو حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ډاډ ورکړ
او د هغه لاس نیوی وکړ چې دا په خپل د خودنه کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ژوند کې هم دا لوړ ارزښت خپل شوی دی. همدارنګا کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم جابر بن عبد الله رضی الله عنه ولیدو چې د خپل پلار عبد الله رضی الله عنه په شهادت باندې ډیر زیات خفاو او هغه ته لوی کورنۍ او همدارنګا پورونه پاتیو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه لاس نیوی وکړ او ورته ویل چې آیا زه تا ته زیر در نکړم؟ په دې باندې چې الله جل جلاله ستا پلار سره څنګه لیده کاته کړی دي، الله جل جلاله د هیچ چا سره نیغ په نیغه خبرې نه کوي مګر د پردې تر شا یې کوي، خو ستا پلار سره یې د پردې پرته کړی دي، نو دا په خپله د دې ښودنه کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جابر بن عبدالله لاسنیوی وکړ او د هغه زړه یې خوشحاله کړ. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خلکو د لاسنیوي او د خلکو سره د خواخوږۍ او په دې برخه کې بیلابیل لوړ رسایل موږ ته بیان کړي دي. کله چې د مهاجرینو صحابه وو بې وزله، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغلل او ورته وویل چې اې د الله رسوله، د سور د خلکو پاکله یې ورته خبرې وکړې چې هغوی هم داسې لمونځونه کوي لکه څنګه چې مونږ کوو او روژې هم داسې نیسي لکه چې مونږ نیسو او هغوی صدقې کوي. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغوی ته وفرمایل چې تاسو ته الله جل جلاله ډېر داسې شیان درکړي دي چې هغه تاسو صدقه کړئ، ځکه چې هر تسبیح چې کوئ دا پخپله صدقه ده، هر تکبیر، هر حمد و ثنا، هر تکبیر دا ټول صدقه، دا امر بالمعروف صدقه ده، نهی عن المنکر هم صدقه کې راځي. د اسلامي شریعت کې که یو څوک فکر وکړي دا په دې باندې راغلی دی چې د خلکو لاسنیوی او همدارنګه د هغوی سره خواخوږي ترسره شي، په ځانګړې توګه د هغه چا سره چې هغوی کمزوري وي، لکه څرنګه چې الله جل جلاله فرمایي فاما الیتیم فلا تقهر واما السائل فلا تنهر، نو پر یتیم باندې قهر مه کوه او سوالګر مرټه. مقصد دا دی چې د هغوی لاسنیوی وکړ او د هغوی سره یې نیکي وکړه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم په بیلابیلو حدیثو کې په همدې باندې ټینګار کړی دی او همدارنګه د دې تر څنګ یې په همدې باندې ټینګار کړی دی چې باید یو له بل سره خواخوږي ترسره شي، او هغه څوک چې د الله جل جلاله ته چې د نورو خلکو ته ګټه رسوونکی وي او همدارنګه غوره عمل د الله په نزد هغه دی چې بل مسلمان ته خوښي ور په برخه کړي او د هغه څخه سختي لرې کړي، او یا هم د هغه قرض ادا کړي، او یا هم د هغه لوګه لرې کړي، او یو داسې مسلمان ورور سره منډه وهل چې اړتیا ولري، له دې څخه غوره ده چې د مدینې په جومات کې ټوله میاشت اعتکاف وکړي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او پاغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. بې له شکه خلکو لاسنیوی یو لوړ اخلاقي ارزښت دی چې په ټولنه کې ټولو خلکو ته شاملېږي. د اسلام مبارک دین انانیت او منفیګرایي نه پیژني، بلکې د اسلام مبارک دین په ورورولۍ باندې ټینګار کړی دی ترڅو د خلکو د احساساتو ساتنه وشي او د هغوی لاسنیوی وشي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د مسلمانو مؤمنانو مثال د دوی په مینې او محبت او یو له بل سره په رحموالي داسې دی لکه د یو بدن په څیر. که چیرته د بدن یو غړی دردمند وي نو د ټول بدن ورسره دردمند کیږي. همدارنګه د دې تر څنګ نور بیلابیل حدیث راغلی دي چې په دې باندې ټینګار کوي چې باید یو د بل لاسنیوی وکړو او په دې برخه کې یو له بل سره خواخوږي څرګنده کړو. مونږ په همدې باندې ټینګار کوو چې د خلکو لاسنیوی وشي او خلکو سره خواخوږي ترسره شي، او دا یا په فعل سره ترسره کیدلی شي، او یا هم په ښه خبرې سره، او یا هم په دعا سره، او یا هم په ښه نصیحت سره، او یا هم د یو مسلمان ورور په وړاندې خوشحالۍ څرګند ول، لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې باید تاسو یو له بل سره په پراخه ټنډه باندې میلاو شئ چې یو له بل سره خوښ اوسئ. همدارنګه مونږ په دې باندې ټینګار کوو چې د خلکو لاسنیوی او د خلکو سره خواخوږي کول په خپله په ټولنه او وګړو باندې ډېر لوی اغیزه لري، او په دې ترڅ کې د خلکو زړونه یو کیږي او صفونه او همدارنګه د ټولنې مزې پرې قوي کیږي. الله جل جلاله دې مونږ ته د ښېګڼو او همدارنګه د خلکو د لاسنیوی توفیق راکړي.